الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. د وقفین بعد منگ بیا دی مبارکی سلسلی تا دا اللہ پا توفیق سر واپسی کو، او آغا شرح دا کتاب الرقاق دا امام بخاری دا کتاب نا چی مشہور دے بسی بخاری باندی، پا دی کی منگ دا کتاب الرقاق پا بارکی خبر کولا، آغا خبری چی باغی سر ازلون نرمیگی، خبر دادی خبر ہوا، او دی کی دیر درسون بکی شوی دی، او دیر خبری اگا واضح شوی. پاخرنی بیان کی منگا خبر کولا دا باب القصاص یوم القیامہ، دا بابی پا دی مسئلہ کی راوڑے دے چی دا قیامت پا روز با قصاص اغسطے کی گی، یعنی بدل با اغسطے کی گی، او پا دی کی با منگا باز خبریم کڑی وی، او یو حدیث منگ بین کڑی و چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی اولنی فیصلہ چی دا خلقو پا منز کی بکی گی، دا خلقو دا حقونو ببارکی آغب اللہ تا پوس دوینی ببارکی کئی، چی چا سو قتل کڑی نو دا دی مسئلی تا پوس با دا قیامت پورز اول کی گی پا حقوق العباد کی، ہر چرا اللہ حقون دی نو پاگی کی باولنے تا پوست منظر ببارکی کی، دا دی مسئلی وضاحت شئے و پا دی باب کی دو حدیثون پاتی دی، اب پورکو او بیا باب شروع کو، باب من نوقش الحساب عذب، چی دا قیامت پورز اللہ دا چاسر پا حساب کتاب کی دا خبر اکڑا چی ولی او سنگا نو دا سڑے یقینی و جہنم تزی، دا اگر خبری دی چی بدی سرا زرون نرمی گی، او کل چی زرون نرم شی نو زرون متوجی شی دا اللہ تربتا، او مقصد پا دی درسونو کی او پا دی بیانونو کی اغم دقا دی چی زمان دا زرون دا دا اللہ تربتا واوری، او پا دی کی سوچ او فکر او غم دا آخرت پیدا شی، دا آخرت رز اخو دا عدل او دا انصاف رز دا، او سبحان اللہ دا طول پراتا آغا ورزی تیری نو پا آغا ورز چی عدل نکی گی نو پا کم ورز با عدل کی گی، محکم دا اللہ فیصلہ با اللہ کی نو دا زرب برا برد چا شک نیشی رات لے پا دی خبر کی چی آغا ورز دا عدل و دا انصاف ورز دا رب العالمین عدل و انصاف والا باچا دی، نو مخ کی منگ سر حدیث منگ بین کڑے و چی تردی چی آغا کرور گڑ چی پا آغا گڑی گزار کرده یا عملہ کرده چی دا آغا کری نشتی حدیث مونگ بین کرده چی دا سی عدل بکی گی دا قیمت پورز تردی چی یا گڑ چی کرور گڑی او دا گزار کڑی عملے کڑی پا آغا گڑ بندی چی دا آغا خکری نی نو دا دگا گڑ دا پار بم بدل واغستیش او بیا با دا ساروی او دا زناور خوری کڑیش نو دا سی دا عدل و دا انصاف ورزد نو انسانانو تا و پیریانو تا بسنگ عدل نمیلاوی گی، و دی حدیث دا وقت که دا دیر دا سوچ حدیث تے عن ابی حریرت رضی اللہ عن ابو حریر رضی اللہ عن وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کڑی دا من کانت عنده مظلمت لی اخی کدا چا سر دی ورور حق پاتی شوی دی مسلمان یا دا چا سر ظلم و زیادتی کڑی دی مسلمان سر ظلم و زیادتی کڑی فلیتحللہ منها نو دے دی داغنا بخنو گواری او زان دی ازاد کی داغنا فا انہو لیسا ثم دینار ولا درہم
نو یاد ساتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی دیسی ورز را روان دا چی آلتا بیان دیناری او نبا درہمی آلتا بیان روپی کار کئی نزور کار کئی نبلس کار کئی من قبل ان یؤخذ لآخیه من حسناته مخی دا دینا چی دا دا نیکیانی واغستی چی دا دنا دا رور دا پار فَإِن لَمْ يَكُنْ لَهُ حَسَنَات نو کچر تا قیامت پورز بیا دسر نیکیانی نی اوخذ من سیئات اخیه فطرحت علی نو بیا دا دا رور دا گناهونو نبا واغستی چی آگو پا دبا نیکی خودیش نو دے با جہنم تلارش لدگا ورزی در اطلون امخ کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی که دا چا سر دی ظلم و زیادتی کڑی نو زان تی ازاد کا که دا چا حق دا سرائی دا حق واپس کا مخ کی دین چی نبا دیناری پاگا ورز و نبا دیر حیم او دا سی عدل وکی گی پاگا ورز دا قیامت پا ورز چی کل دا ظالم و مظلوم راوستی شی دوانا یو آگا چی ظلمی کڑی دا بلاغا چی چا سر ظلم شوی دی نو دا دی ظالم دا نیکیانی برا واغستی شی او دی مظلوم لبور کریش اوز دا معمولی خبر مگرنی سب دا سانا خبر دا وشو یعنی اغا یو موقع چی تا تمیلاو شوی و با دنیا کی دا نیکیانو کولو اغا نیکیانی تانا دیسی لاری دا سوڑا خبر دا او بلا موقع بیا نشتی چی تا واپشی دنیا تا دا سمرلوی تاواند یو دا اللہ بندگی کول دا دی توفیق ہر چا تا نمیلاوی او چا تا تخطا یعنی او سلی تک خطا بندگی دا اللہ کڑی دا واغتیم واغستیشی بل چالا اور کڑیشی نو سمرلوی تاوانی وکو پاگا ورز بند نو کون سر تا دا سڑی دا ظالم دا دسر نیکیانی نی نو دیسم کی دیش دا دسر نیکیانی نی نو بیا با دیسی کی گی چی دا غا مظلوم دا بدیانو نبا واغستیش او پا دا باوروا چوانیش نو دا غا بدیانی با کمیش دا دا اگر بڑیری شی دے و بگی جاننم تلاڑی شی نو دام وڑا خبرانا دا او زکا حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی تاسو مفلس چا توائی وی رسول دا منگا اگر سڑی توائی چی دینار و درہم و سرنی اگر تا من غریب وائیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی نا نا دا ندے مفلس پا حقیقت کی حقیقت کی غریب آگا دے چی دا قیامت پا روز با دے نیکیانی روڑی دا غرونو پشان دے دا غکی دا غرونو پشان نیکیانی کڑی دی او دتے کنزلی کڑی دی او دے حق خوڑلے دے او دے وحلے دے او دتے سپکی سپوری ویلی دے وگئی بیزتا کڑے دے وگئی سر دا کڑی دلتے دا کڑی او دے دا نیکیانی برا واغستے شی پا دے خلکو با تقسیم شی اگر دا غرونو امر نیکیانی با ختم شی بیابم کسان پاتی شی نو بیا با اللہ دی خلکو اگر بدیانی روالی نو پا دب ورواد چی نو جہنم تا با گزار کی دا اگر سڑی ری چی دا غرون عمر نیکیانی روڑی و دا اگر دا حال شو نو دا رتوم چی دا معمولی مگنا دا نن چی تا دا چانا حق نیولی دی یا دا چا حق تی خوڑلی دی یا پچا دی گزار کڑی دی یا سوک دی بیزتا کڑی دی یا پچا پرو دی سخریہ کڑی دا دا تا وڑمگنا قیامت پورز با دا طور خلق پا صف کی ولیڑی اتانا مخبل بدل گواڑی دا با دیر سخت ورزی او دیر ناشنا حال بای چی خلق پا صف کی ولیڑی اللہ تا او طول اللہ تستا شکایت کئی داگا پا دربار کی جان با چی سنگ خلاص کی کلا چی منگ تا دنیا کی سو کوئی چی کیس و دوانی اکم او دا با اکم او دگا با اکم او نسلیز لکی یہ را پیدا ہی چی بیا بزن خلاصو سنگا نصر یہ خیال لیچی دا طور خلق را جمشی قیامت پروز دا جتاو سر زیادی کڑی دی که هر قسم زیادی دا واللہ تا ادری گا واللہ تستا شکایتو کی چی اللہ ددا کڑی دی ددا کڑی دی ددا کڑی دی او حال دا دے زمان دا نیکیانو حالو منگ تا معلوم دے چی منگ سر نیکیانی سمرید نجی دا نیکیانی دا نمرا واقستی شی او ببل چای وروا چی دا غا فائدہ شو ستا نقصان او بیا کرا سر نیکیانی نی دا غا دا بدیان نرالی پتای راج چی نو دی تاوان تو گورا نو دا قیامت ورز دا سی دا عدل و دا انصاف ورز دا باقی بسی حدیث روڑے دے دا ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یخلص المؤمنون من النار دی حدیث تا گوک کی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی قیامت پا ورز با اللہ دا
مؤمنان دور نوالي دور نوالي سمت لبج بج بجو بس تري كبج كي نا بوليسيرات بووري دائما تلبج يخلص المؤمنون من النار مؤمنان بخلاص كريشي دورنا بج بكريش سن بج كي كي دي بوليسيرات بووري نو مؤمنان بوليسيرات بووري وزدك مؤمنان چې په پولیسرات اوریدلې دا خو جنتیان دي ځکه چې په پولیسرات تیر شو غلاړې جنت نه نو هلته یو بل کار به کیږي چې په پولیسرات واوړي فیحبسون علی قنطرة بین الجنة والنار د دې پولیسرات نه بعد بل یو پل دی بل یو پل به راځي چې دا د جنت او د جهنم په منځ کې دی نو په دغه پل باندې به دا مؤمنان ودر وليشي شو له نانا بلك نو دا قيامت بورز با دا قيامت بورز با دا خلق ودر وليشي دا مؤمنان چی با پول سرات بانی اوڑی دلی دی پا بل پول بانتی اگر که بعض علماء داویوی دی پول سرات پا آخر سر که بودر وليشي کنه اکثر علماء داوی او دا واضح ده چې دا یو بل پل دی قنطره پل ته وایي دا هم د جنت او جهنم په منځ کې خو دا د پل صراط نه بعد ده ولې به هلته الله بند کړي ولې به یې ودري فیقصو لبعضهم من بعض مظالمو کانت بینهم فی الدنیا بیا به اوس دلته د دوی بدل اخیستی کیږي دا آغا ظلمونو ببارکی چی دوی دیو بل سرکڑی دی یعنی معنیش سو چی قصاص سو پیرے دے دو پیرے شو یو قصاص پارز محشر باندی دے آغی ذکر خوشو مخ کی نو بل قصاص بیا کم ذکی دے پولیسیرات نباد دے او دا مسئلہ با دیرو ملگرو اول پیر اوری دلی کنا تا سو ماشاءاللہ علماء ہے چی سوک دیتا ہوئی دا درس او دا بیان منگا سا کافر خونوئی وی قرآن منگا موئی او دل با دا سور اخلاص تلاوتم سینا ورزی و دیم زان تسوئی دین علم دا دریاب دی او چی کل دا علماء سر کناستی و دا گوی با مجالیسو کنو دا ملغلری دا نوی نوی مسئلی دا ایمانی خبری بتا آوری نو دا فائدہ یو قصاص آلتا شو اگر عام قصاص تے مؤمنانو خپل منسکیم دے نو دا کافرانو دا مؤمنانو پا منسکیم دے دا کافرانو پا خپل منسکیم دے دا ساروو دا زناورو پا منسکیم دے دلتا چی اس دا کم قصاص تے دا چا منسکی دے دا دا مؤمنانو منسکی دے او طول سی دی جنتیان دی حتی اذا هذبو و نقو چی کل اللہ دوی بالکل پاک کی او صفائی کی اذین لهم فی دخول الجنہ نبی ابو تا اللہ وی جنت تورن لہو سی ازمون بول اللہ بالکل صفائی کی دیو بل سر بے حس ام پاتی نش او دلتی اسو سوال رازی یو دا چی آغی قصاص او دی قصاص کی سفر اختی جواب دا قصاص دید پارا دے چی پزلکی کم حسد او کینا او بغض پاتی شوی دے جدا پاک شی آلتا خوکرد حقو ندی او ظلمو ندی او یو شی او بلش آلتا داگی خبر ختم شوی دے اس بیام که دی چی پزلونو کی یو بلتا سی سخو پرتی کنا دا کڑیو ماتا دا ماتا دا ویلو دا پاک ورز دا چل کڑو دا چل کڑو انسان دا زلکی خبری رازی نو دا دیبم دا دوی دا یو بلنا بدل واقستی شی خبری با دا یو بل سر دا دوی سپاش نو زلو نسی شو پاک شو او اللہ پا قرآن کی دا خبر کڑی دا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِل اللہوی دلی جنتیانو پا سینو کی چی یو بلتا که مکینہ پرتا دا کبزا بلکو ختمہ کاما دا غزیدی چی دلتا مکینہ ختمی دلتا با قصہ خبر طول ختمی کی زلون با دشیشو پشان پاکش او شیخ الاسلام ابن تیمی رحمه اللہ و ناشنا خبر کردی دا غوی وی دا جنت پاک زیده پاک جنت سا زیده پاک دی
نو کې دین شي چې دې تر یو سړی ورنن وځي او په زړه کې څه ګندګي پرته وي. نو ځکه الله په دې پل باندې ساری چې دا زړونه اول پاک کوي نو بیا به پاک ځي ته ورنن وځي. هسې نه شي ورنن وتی تاسو دې پاک ځي ته. نو دې ځکه الله دغه مؤمنانو د جنتیانو د زړونه یو بل ته پاک کړي. خو دلته اوس یو بل سوال لازی هغه ده چې اوس دلته چې راکم بدل اخیستی کیږي او نیکیانې ورکړی کیږي او دا اوس که د سړي نیکیانې دلته ختمې شي په دې ځي کې نو دې جنت ته څنګه ځي؟ که نه دا به د ویښ سړي په زړه کې راځي. په دوی تاسو ویښ یې کوږدی کم سړی توجه سره نه شي ویښ یې هغه زړه ته دا سوال لاتلی شي چې اوس دلته چې را بدل اخیستی کیږي که دلته د یو سړي نیکیانې ختمې شي نو بیا دی به څنګه جنت ته شي؟ نو جواب دا دی چې دا د الله په علم کې دی. الله ته پته ده چې دا هغه مؤمنان دي چې په دې بدل کې هم د دوی نیکیانې نه ختمېږي. نو د دې د لاسه دلته دا قصاص دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي فوالذی نفس محمد بیده. نو په هغه الله مې دی قسم دی کم الله په لاس کې چې د محمد صلی الله علیه وسلم ساه ده لأحدهم أهدى بمنزله في الجنة منه بمنزله كان في الدنيا. فالله مي لقسمي ويكل جرا جنتيان جنت ننوزي نو هر سريت بخبل كور او خپل زي دومره خ معلومي چې دومره او خپل کور په دنیا کې منو مال داریک باغزي ترسي چې څنګه د جنت په دروازه ورننه وتو مؤمنان. نو دې ته ضرورت نشته چې بیا دا تفصیل بیانېږي پلانیې تال ته لاړ شه او تال ته لاړ. دا خو لوی مخلوق دی او پخواني امتونه او دا امت او لکه هغه حدیث کله ناکله چې وګورم مطالعه کوم بیا ذهن ته مې راشي که نه دا زړه مې څه بل شان سړی سوچ کې شي چې څه ناشنا ورځ وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي یو ورځ دي سره روانه چې د جنت پرې دروازو به لوی شور جوړ شوی او لویه ګڼه بهوي. نو لویه ګڼه بهوي لوی شور بهوي. خو د هغې دا مطلب نه دی چې دا جنت ته ورننوتو بیا هم شور دی او بیا هم ګڼه ځکه چې چا ته خپل ځای نه دی معلوم. نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي هر سړی به ډایرکت خپل ځای ته ځي خپل کور به ورته معلومي دومره ښه به ورته معلوم وي چې دومره ورته په دنیا کې نه و معلوم. ډایرکت به خپل ځای ته ځي. الله دې ورته موږ هم ورسي. دا و باب القصاص یوم القیامه. د قیامت پورس بدل اغستل دی د پاره باب راوړو او دغه درې حدیثونه پکې راوړو او په ابتدا کې نور ډېرې خبرې شي. د هغې نه بعد باب راوړی دی او چې د دې باب سره او د دې خبرو سره دا کمی چې روانې دي چې دې سره ستا زړه نرم نه شو نو بیا موږ ته بل علاج نه دی معلوم. بل څه علاج چاته معلوم دی؟ ما ته خو بل علاج نه دی معلوم. عام چې د قران او د حدیث خبره کیږي عام که مسلې که وعظ نصیحت ارسې د هغې سره زړه نرمیږي نو بیا چې د قران او د حدیث نه تا ته د آخرت خبره کیږي الله ته د ودرېدو خبره کیږي نو په دې سره به زړه څنګه نه نرمیږي. امام المحدثین امیر المؤمنین فی الحدیث امام بخاری رحمه الله باب راوړی دی وایي باب او صرف دې عنوان ته وګورئ باب من نوقش الحساب عذب. باب بیان د دې مسلې کې چې الله د چا سرم په حساب کتاب کې چیړو کو نو یقینا به جهنم ته ځي. یادی سی وایا چې د قیامت په ورځ الله چا نه دا تپوس کو چې ولی او څنګه د سړی یقینا جهنم ته ځي. چې الله د چا نه دا تپوس کو چې ولی او څنګه پیسې ختم شو. مناقشه باب من نوقش مناقشه څه ته وایي؟ بحث ته وایي. ولې څنګه ولې پیغمبران نه وو درغلي څه ولې قرآن نه وو ولې حدیثونه تا نه وو اورېدلي ولې علماو بیان نه کوو څه ولې ته زما نه هېرېدې؟ نو دا دومره نعمتونه چې مې درکړي د هغې به څه کې؟ نو دا تاته چې ما ویلو چې زما بندگی کوو نو تا ولې نه کوو؟ دا قسم سوالونه زموږ نه وشو موږ تباه برباد یو. او دلته د حساب کتاب خبره به کیږي.
او د ایمان یو رکن دی په آخرت باندې ایمان، نو د آخرت باندې ایمان کې یو مسله ده ایمان په حساب کتاب باندې. په دې زموږ ایمان ده الحمدلله، یقینا حساب کتاب راتلونکی دی یقینا. الله خپل پیغمبر ته وایي قسم ګوره په خپل ځان خوړلی، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. الله پیغمبر ته پیغمبر استا پرب می دي قسمی چې دي ټول نه بت پوس کوم دا سو برکی چې سی کړی چې نو دا حساب یقینی دی په دې کې شک کفر دی. بے دا حساب پاربی جب کی شمارولو تو ہوئی، دا پاربی جب کی حساب سے تو ہوئی العد شمارولو تو استلاح کی او کلچ شریعت کی حساب کتاب خبروشی دا آخرت میں دی مطلب سے مطلب دائی چی اللہ با بندگانو تو ورخکار کی اعمال دا ابوی کہ نیک اعمال دی او کبد اعمال دی علی وجہ تفصیل خب تفصیل سر با تو ورخکار کی مخ کی دا دین چی دوی دا عرض محشر نلارشی یا جنت تا یا جہنم تا دیتا حساب کتاب ہوئی او دا بلازم کیجی. اللہ سوی ان الینا ایابهم ثم ان علینا حسابهم یقینا دا دی خلق و پسی اللہ وی مات دا او بیا زما په ذمه ده د دوی سره حساب کتاب کول. نو دا د ایمان مسله د حساب به د قیامت په ورځ کی، خو د حساب د ټولو سره یو شان نه دی او نه د حساب کتاب یو طریقه ده. دلته به هغه تفصیل انشاءالله بیان کو. حدیث یې راوړی دی او دا حدیث دلیل دی په دې باندې چې حساب به کیږي. حديث سيدة عائشة رضي الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم ندا خبر نقل كي ويش من نوقش الحساب عذب. ده پیغمبر خبرت چه ده قیامت پورز ده چاسر الله پا حساب کتاب کی مناقشه باسی شروع کو ولی او سنگت خبر لالا پیغمبر وی ده سلیت بعذاب ملاوی کی. دا دا پیغمبر خبر ہے زمانہ دا یقینی خبر ہے دا شک نخالی خبر ہے. قالت عائشہ رضی اللہ عنہ او منس کی خبر دا سکھو سخیست نعمت اللہ منترہ نصیب کرے چی سڑے پا مخد قرآن خبر کے او دا حدیث کے او دا صحابہ کرامو کے او سخیست منحج اللہ منترہ نصیب کرے اللہ دا مرگ پوری منگ بدے قائم لری. یعنی دیر و مولیان و بیانون و پا گنٹو گنٹو واوری نبکی آیتی نبکی حدیثی نبکی دی صحابہ کرام اس خبری والتا داو دلتا داو والتا ماوی والتا داوی دلتا توکا دلتا داو لیکی یا بھئی گنٹا بیان بخالی گنٹا بیان بخالی دی دین چیدی کہ قرآن و حدیث ہوئی لیش چارا تیو پیر دیو مولی سیب سیفتو کنو منال ممر لے اوی مائزا سیشو تکڑا ہوئی آو مائدا ستا پا زیمش وزا دا دی مولا چی سمر بینونی دی دا اولن دا آخر پوری یو بین با مال حدیث پیدا کی چی بھائی کی آیتی یا حدیثی و مال بیارا ہوڑی بدہ سی غلیشو مائولی پوی دغ خو مشکل ہے نو مائچی مشکل ہے دونی صفتی بکم بنیاد کی وچی دے مولا پر طول عمر بیانونو کی نہ آیت چھتی نہ حدیث تھی نہ دا اللہ خبرشنے دے پیغمبر ترے دے صفت مکم بنیاد کے دیکھو بھی عام مقرر دے سپیکر تا والا لے اول تا تکڑ مولا آگئی چھتی دے سپیکر نہ دوڑی پاسے غربائی جوڑا کری و غلمبائی جوڑا کری او دا سپیکر یو زیت اوڑی او بل زیت اوڑی او درز او درز او آگا یو پکی لگیا و آگا بریلی مولی سے بیان میں ہو رہی دو چھتا پنجاب کی ناس تھا کیلی چھتا سو با کلیپ لیدر ہے
ناغت دومره جذباتی شي د کرسی کې ټوپونه وي ا کرسی به ماته شي دنه به ورش لیدلی مې نو اوس د دې مبارکې به خلک وایي چې څومره تکړه مولا دی نو ته به حیران شي څومره تکړه مولا دی ولې و پرون بیان کې کرسی ما تکړه و دا کړي تکړه والی نه خی زه به اوس ښه پهلوانان راولم په دې کرسۍ به کینم چې دا دله ماتې وو که نه ماتې په میلټ کې اوس په لږ ساعت کې به د هر څه دل لول کړي نو دا به تکړه مولی آوي تکړه هغه دی چې هغه خلکو ته د الله او د الله د پیغمبر خبره ورسوي بس نو الله دې په دې موږ قایم او دایم لري دا خبره مې منځ کې وکړه چې تاسو ته د دې نعمت احساس وشي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چې الله چا سره مناقشه وکړه حساب کې نو دا سړی څه دی عذاب ورته ملوي دا یقیني خبره ده عائشې ورته ووي رضی الله عنها خو ډېره عالمه ښځه وه پوهه ښځه وه د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په دې بیبیانو کې دا کم عمره وه او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کړي م دې دپاره وه چې دا کم عمر یې چې زما نه علم ډېرې زده کړي نو چې مخکې ورسي هغې ورته وي أليس يقول الله تعالى فسوف يحاسب حسابا يسيرا الله خد مؤمنان وبارك داويري دي بسورة الانشقاق كي چاته په خيلا عمل نامه ملاو شو الله يزبو سره حساب کوم خو اسان حساب ني رسول الله حساب خدلتم كي او دي جنتي دي او تاسو وای چې چا سره مناقشه وشو نو دي جهنمي دي کله سوال دي او دلالت کوي دا غي په پوهه باندې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وتی ذالک العرض عائشہ اگر صرف عرض دے عرض مؤمن سره چې کوم حساب دے اگر حساب د مناقشی نه دے اگر حساب د عرض دے او عرض څه ته په عربی کې یو شی پیش کول یعنی مؤمن ته به صرف دغه د اعمال او خوې شي بس خدا به کې نشتی چې ولی او څنګه پوښوي کنه مناقشه شتی نشتی خبره سیم د صدا وی هوتا دا بل حدیثم دی سیده او بیا در تاریخ تفصیل بیانو ما دا حدیثم دا عائشه رضی اللہ عنها دا وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویچی لیس احد یحاسب یوم القیامت الا حلق دلتا حلق تکی دے چا سر چیم قیامت پورس حساب کتاب اکڑے شو دلتا پیغمبر حساب ویلے نو دا سڑے حلق شو یقیناً وموتي يا رسول الله عيد الله پیغمبر أليس قد قال الله تعالى فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا دخل الله ويلي جيتشات بخيل اس عمل لا مو ملوش ودسر بحساب كي وعسان حساب او تاسو وجي تاسر حساب وشو دي تباشو ده مؤمن ده بخيل اس وتعمل لا مو ملوش پیغمبر صلى الله عليه وسلم انما ذلك العرض ده كما خبرت تكيت ده حساب بكيجي نو ده حساب عرض ده الله بصرف أعمال خي وليس أحد يناقش الحساب يوم القيامة إلا عذب عيشي هذا كذا خبرها چه ده قيامت پورو چه ده چاسرم پو حساب كي مناقشه وشوا ده تبع عذاب ملاويجي يقينا نوس فايدة دار اوتا چه ده قيامت پورو حساب كتاب پا دو قسمه ده فسو قسمه ده دوا یو ته ویل کیږي حساب و عرض بل ته ویل کیږي حساب و نقاش حساب و عرض یعنی دسی حساب چې الله بنده ته صرف اعمال ورخی خو نور مخکې ورسره خبره نه کوي دویم حساب و نقاش دی نقاش څه مطلب دی ولې څنګه کله یو دا حساب دی حساب و عرض دا دا مؤمن دا پارا دے پا دیکی نقاش نشتی او حدیث کی رضی اللہ اکبر یہ روایت کی رضی امام بخاری راوڑے دے امام مسلم راوڑے دے یو تابعی دے مشہور صفوان المازینی رحمہ اللہ اگوی ویزد عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سر روانوما او دا اگر دا لاس منی ولو او دا دا مؤمنان محبت یو بل سره دی سره محبت ډیری نو دا غدا له سما نیول او موږ روان یو ځای وی یو کس مخامخ راغی اقدم مخیل راغی وی چې دغه ته ویلی عبد الله بن عمر ته
رضي الله عنهما وكيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في النجوى عبد الله د پیغمبر ندی د جرګی په باره کې سوري دي نجوا جرګی ته یعنی هغه جرګه چې بد الله د بنده په منځ کې کی دي باره کې سوري دي دي ګور دا د غوی دینو ها پیغمبر ندی سوري دي قران کې سشتي دا غوی دا دین نو چې پلانې مولای سیبو داګه مذهب زمونږ ځان له کتاب دیو زمونږ ځان له مولا دیو زمونږ ځان له علاقه دیو دا د پښتنو خبرې دي او دا د سعودیانو دي او دا د انګریزانو دا کیسې نشتی د پیغمبر نه دی وسوري دي بچې د پیغمبر نه رااله خو زموږ ټولو لپاره ده کنه ټولو لپاره اوس سوالی موږ خو څه ناشنا سوالی وکړو د جرګې په باره کې او کومه جرګه ده جرګه د الله او د بنده په منځ کې وې دې باره کې دي سوري دي موږ ته ووایه کې هغه ته هم اورېدلي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا ویلو چې ان الله یدنی المؤمن الله به د قیامت پر ورځ د مؤمن بنده ځان ته رانږدې کړي د څه دپاره حساب کتاب دپاره جرګې دپاره او دا یاده کړه چې هر سړی به د الله سره یوازې کېږي هر سړی به د الله سره یوازې کېږي دې باره کې یو حدیث سره روان و دا اوس مؤمن بنده دی فيضع عليه كنفه ويستره اللاب ببردر واچي او پټ به کی پوری پټي چې بل چاته ونه شرمېږي الله اکبر دا شي ګوره مؤمنان الله ساتي ذکر ابراهيم عليه السلام وي ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون ويلا باغ رز بمشر موا كل جدا خلق تاتب يا ودريكي تقلوا يشرب دي اللا دا خبل مؤمن او نيكمل بندن شرمي نبيا بهم پخبل پردكي پتكي راني جدي بيكي زان توبتوي سبحان الله أتعرف ذنب كذا أتعرف ذنب كذا أتعرف ذنب كذا هغه پلاني ګنا هغه پلاني چې تا کړی و هغه پلاني او پلاني ګنا چې تا کړی و پلاني ځکی بنده بغلې ولاړ نعم نعم يا رب او يا الله يا دې ماته يا دې ماته ګنا يا دي دي ما تاغنا فرمانياني حتى إذا قرره بذنوبه لا طول قنونا بوتا الله رأياتك طول أو دي بإقرارك أو يا الله أو حتى في غمرة صلى الله عليه وسلم ورأى في نفسه أنه هلك بس دي مؤمن بند بدأ سوچي زغو تباو برباد شو الله بوتا بخاه دا دي كده وكنا بياو قرأ خبره قرأ مخي نزي مخي زي خبره سبوري ده خيوتا نديب الله تقولي حيران پریشان پيركي چي ده دي هر سن بعد بدا عرش والا رب جواب سرازي الله تي پلانيا سترتها عليك في الدنيا دنیا كي مي پتکڑي ودا گناونا کنو سايدي گناونا چاہتا پتو اغه وینا یا الله چې ته په پتنو د الله رحم دې چې موږ دې ګناونه پر دې چې ویلې وي ما دې پټې کړې وي کنه یو یا الله پټې کړې وي نن مې پټې کړې دې ځا و انا اغفرها لك اليوم د دنیا کې مې پټ کړې وي نن دې بخم ځا فيعطى نبي ابو ور کړې شي د تر د کتاب د نیکانو عملنامه به ور کړې شي د ته په خیلاس او الله با ملائکو توی بوزی زما بنده جنتونو چه یو حساب دادی دیتا حساب و عرض وی لکی اللہ اعمال پیش کوئی دا دی سفا ایدر چه اللہ تا اعمال پیش کوئی و بی جنت تا بوزی حجت دا سر یعنی سفا تو تو لی دا اللہ رحمت بارک اللہ فیک
نه اغه صحیح شو حساب ورچا سر کی اغه نور دلیل نو ثابت ما دا وی چی فائدہ دی کیسه ده نو جواب دقه دی چې د الله رحمت راه کارش او د الله احسان د الله کرم چې وګوره پلانیا کړی دی هو ګوره د الله خو اوچت مثال دی خو هسې دی مخلوقاتو کې چې درون سړی که هغه ته م خیال کړی نو چې کله چا سره دیسې کینې خبرې ته او چا ورسره څه زیاتې کړې نو هم ورته ووي تا ګورې مخکې هم یو پیر خو زه بس څه نه وایو دا د درون سړي صفت دي تا مخکې مې یو پیر خو یا د کړه وت خو څه نه وایو ځه پټې وساتله خبره نو څه م خیال دی چې د هغه عظیم الشان رب ته مخامخ شي دغه درون مؤمن بنده نو لاغه سره بیا د الله معامله دا ده نو دویم حساب ما تاسو ته ووایي حساب النقاش دی دې کې مناقشه به کیږي مطلب څه دی دي یعنی د بنده نه به نتیجه غوښتې کیږي چې دا دومره نعمتونه درکړي تا څه وکړو دا دې ولې وکړو دا دېسې دا دېسې دا دېسې او دا خبرې به کیږي لکه ګوره د هسې کافرانو باره کې راځي په قرآن کې په سورة الاحقاف کې ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها كافران مخامخ كريشي جهنم تبيبو تلاوي قرد الدنيا غنيمتون نتاسو خمس ياغستي سچې موږ غوښتو هغه م کړي و دام کړي و دسې م کړي و دلته حساب د نقاش دی ولې څنګه مناقشه روانه او چې دا چا سره وشو نو دا سړی څه دی هلاک دی دې کې راته بل دلیل پیش کوم ډېر مزیدار دا په صحیح مسلم کې حدیث دی ابو هریره رضی الله عنه وی وی و یو پیر دا ملګری د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ناست وي ته پوښ وکړو یا رسول الله ای د الله پیغمبره هل نرا ربنا یوم القیامه موږ به د قیامت په ورځ الله وینو دیدن به یې کوو هغه ورته ویي د ورځې چې کله د په اسمان کې وریځې نه وي نو تاسو له سپوږمۍ دا نور څنګه یې نه وي څه تکلیف دته یي ویلایه رسول الله هیڅ تکلیف نه وی بیا چې کله تاسو د څوارلسمې سپومۍ نه او وریځې نه یي نو څه تکلیف تاسو ته یي په کتو کې وینه رسول الله ښه واضح ښکاري نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي په الله مې دې قسمي څنګه چې دې نور ته کتو کې تاسو ته تکلیف نه یي دې سپومۍ کې سومی ته کتو کې دغه شان قیامت پروز به ټولو مؤمنانو ته د هغوی رب ښه واضح ښکاره کیږي او دې مطلب دا دی چې دا نه چې دې شي لکه څنګه چې سپومۍ ولیعظو بالله نه دا مطلب نه لکه ګوره سپومۍ چې د څوارلسمې په اسمان کې موږ وینو نو هر سړی په خپل کور کې ویني کنه ګڼه ورځ جوړي هېڅ ورځ نه جوړي جنتیان به دغه شان خپل رب په خپلو خپلو ځایونو کې ویني الله به ورته راښکاري شي دوی به یې ویني نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دا تپوس شي او هغه خبره مخکې بوتله او دا د پیغمبر طریقه وه چې چا به دې تپوس وکړو نو جواب به یې وکړو ورسره زیاتي خبره به ورته هم وکړو چې علم یې زیات شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره لکه مخکې بوتله حساب کتاب ته وته وي فیلقى العبد الله به د بنده سره ملاقات کوي د قیامت پورز په عرض محشر کې با الله د دې بنده سره مخامخ کیږي د بنده سره به خبرې کوي نو څه به ورته وایي فیقول ای فل ای فل یعنی ای فلانه دا فل مختصر اختصار دی د فلان عربی کې کله دی فلان په ځای فل ویل کی وی ای پلانیا الم اکرمک عزت منو در کړه دنیا کې و اسودک مشر کړه منوي بشرتیا مې در کړه و و اوزوجک خزه مې در کړه و بچی مې در کړو
وأسخر لك الخيل والإبل أس أو أخ متات مسخر كلينوس وريان دي بكولي أو بريخو دي ميوي ترأس وتربع مشرت يادي كولا ويوزيت أو بلزيت تليو زما دي نيمتون ندي خمزي أغسطي بي أغبو ياو يالا دي سواه اللوطي فظننت أنك ملاقية شرت زلك دار غلي وجدت ما سر ملاقاتك أغوتينا يا الله دا خبر ما زلك نو لو كافر دي مناقشة وانا زل دليل بمناقشة بيشكو شكل دي دوي شي نما تبت نو يا مدى سوچ نو كده يا زما بدي يقين نو الله تي فإني أنساك كما نسيتني نزدي من دي سيروم لك سنك جتا زير كده بيا بوسر ملوش دو امبير گورا الله تي ما دل عزت نو در كده خزو بچی می در کلی و قسم قسم نعمتونو می در کلی زما بدی نعمتونو کی استا ناس تا پاس تا وکنو یا او یا اللہ استا دا گمان و یقینو چتا و ما سر بلاو شوینا یا اللہ بیا بوتا اللہ وی ما دی سیر کرے لگا سنگ چلی زیر کرے ہو پا درین پیر بوتا بیا اللہ وی چی ما تالا دا در کلی و ما تالا دا در کلی و دامی در کلی او یا او یا اللہ نستادا گمانو یقینوی تو ما سلو ملوش ندیبو چی یا ربی آمنتو بکا ما پتا ایمان را وڑے ماستا پا کتابونو ایمان را وڑے دے ماستا پا پیغمبرانو ایمان را وڑے دے وصلیتو وصمتو وتصدقتو ما منزنم کڑی دی ما روجیم نوری دی ما صدقیم ور کڑی اولی گیا بیدہ دا خیر دا عمال بشماری اللہ تی چی کل دے دا خبرو کہ اللہ بوتوی ہا ہونا اذن نبی علیہ سیڑ تا شلل تو درے گی اولی سیڑ تا کو نمی سیڑ تا کی اولی نا سیرتکی اولی دا دید پارا چی وستا قصہ اگده دا زکیتا داو دا دنیوی کو عمال اگرد تاو در ایک گواہان خبری دی دا حدیث اگرد دا ما موز کرے سنگ تا موز کرے ما روجی نولی سنگا ما ایمان روڑے سنگا ودر ایگا تاو در ایک الان نبعث شاہدنا علیک اللہ بہت ہوئی چھو دلے گا منگ دبانے گواہان راولو لکھ سبرو کا سمرا عدل و انصاف والا بات چاہتا ویتفکر فی نفسی دا سڑے بزاسر بسوچ کی پریوزی چھ مندر لذی اشدو علی دا بسوک گوئی کئی فیختم علی فیه اللہ بہت دا پا خلبان دی مہر ہوئی ویقال لی فخذیه ولحمیه وعظامیه انتقی بیا با دادی پتن او رون تاو وخی تاو اڈوکو تاو ہر ستاوی لیشی خبری کوئی اگر طول با ہر سو بیان کی چی دا سکڑی دا سنے جی کری دا خبر اللہ قرآن کیم کری دا اليوم نختم على افواہهم وتکلمنا ایدیهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون الله يزبل بني خلم وروهم بس دا بدن من خبري كيم وزددين أخوة بالكم قوال لتا تبيشك دا دي دا پارا وذلك ليعذر من نفسه دا اللہ دي دا پارا دا كار كي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چي وزرونا ختم كي وزرونا او داغ سڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی دتا اللہ پا غزب کی دے نو بتباشو اور اللہ ناشنا طریقے سر حساب کی مناقشا خب پورا دا بندہ سر کڑی دو ندیو کڑی اگو یاو ما کڑی چی کڑی دو دلیل نو دا دین بل مضبوط دلیل سدے چستا بدن پخپل پتا گوئیو کی او دا زمان دا پارا دا یری خبرم دا او دا سوچ خبرم دا اسی صرف پیو غوک اوریدہ و پبل باندی ویستہ دا مطلب ندے
دا ستا دا بدن دا تا چې کوم دلته راوړی دا ستا باندې ګواهي کې د قیامت په ورځ بېغمه شه. که نیکیانې کې نو هم بېغمه شه، که بدیانې کې هم بېغمه شه. داسې دلیل درته الله پیش کړي چې ته ورته حیران شې. او الله خو خوازیه حساب کوي، لکه سورة بني اسرائیل، سورة الاسراء، په اوله کې الله څه وایي؟ زه به قیامت په ورځ بنده ته وایمه اقرأ كتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. الله وایي زه به بنده ته وایم چې دا ستا عملنامه ده، په خپله ولوله. موږ در سره ګورئ ظلم زیاتی نه دی کړی، خو ته وګوره ځه، آیا دا ستا اعمال دا جنت ته تلو لایق دي؟ ستا دا کار دا به الله تا ته په خپله ښی ګورئ، په خپله به ته د خپل عملنامه ګوري. نو الله چا سره ظلم نه کوي. څه چې دي کرلي دي مکه بریبې نور څه تاته نه میلاویږي. او هر نفس خپل بوج اوچتوي، د بل چا بوج هم په تا نه ایښودی کیږي. د هغې نه بعد یې حدیث راوړی دی، دا د انس بن مالک رضی الله عنه حدیث دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، یوجاء بالکافر یوم القیامه، قیامت په ورځ به کافر راوستی شي د الله مخې ته. فیقال له، نو ده ته به وویلی شي، ارأیت لو کان لک ملء الارض ذهبا. د کافر ته به الله ووایي، د جهنمي ته وی، که چېرته د ځمکې د ډکوالي په اندازه تا سره سره زر وې، اکنت تفتدی به، دغه سره زر تا د دې جهنم نه د بچ کېدو لپاره به ورکول؟ هغه وایي نعم یا الله، ولې مې نه ورکول؟ سوچ کوي د سرو زرو ځمکه ډکه ده د سرو زرو نه، دی ورکی دی دپاره چې د جهنم نه بچ شم. الله ورته وایي قد كنت سئلت ما هو ایسر من ذلك، ما خو تا نه ډیر اسان څه غوښتلي و تا هغه نه وکړي. نن دغه ټوله ځمکه قربانۍ خو دا نه قربانېږي. الله وایي ما خو تا نه ډیر معمولي څه غوښتلي، خو تا هغه معمولي څه نه دي کړي. ډیر اسان و که تا کړی وې، ډیر لږ و که تا کړی وې، خو تا هغه لږ څه نه دي کړي. اوس نن ته وایي چې زه دا ځمکه که د سرو زرو نه ډکې شي ورکومه، خو چې جهنم نه بچ شم دا نه بچ کېږي. او دا سورة المعارج کې الله به دې خبرې وضاحت کړی چې دا جهنم بر ارمان کوي چې دا زوی مې قرباني کړی، دا ښځه مې قرباني کړی، دا بچي، دا رور، دا هر څه مې قرباني کړی، او زه د دې جهنم نه بچ شو. خو الله وایي قبلېږي نه په هغه ورځ. د کومې دنیا دپاره چې نن ته د الله نه غافل یې، د کومې دنیا دپاره چې تا نن د الله دین ته شا کړې ده، د کومو بچو دپاره چې تا دینداري پرېښودې ده، د کومې ښځې دپاره چې تا دینداري پرېښودې ده، د کوم مور پلار دپاره چې تا د الله دین ته شا کړې ده، دا ټول هر څه د قیامت په ورځ به ته ارمان کوې چې دا زه ورکم او قرباني کوم چې جهنم نه به بچ شم، خو بچ کېدی پرې نه شي. او ځکه یو حدیث کې دام راځي، دا حدیث امام بخاری راوړی بل ځکه، و ان الله یقول لأهون اهل النار عذابا. په جهنم کې چې د ټولو نه چا کمزورې عذاب وي، قیامت پر ورځ به الله هغه سړي ته دا وایي، لو ان لك ما في الارض من شيء كنت تفتدي به، که چرته دنیا کې چې څه دي دا تا سره وې، اوس په دې آخرت کې تا به قربان کړی وې. هغه وایي یا الله نعم، ولې مې نه قربانول؟ الله ورته وایي فقد سألتك ما هو أهون من هذا وأنت في صلب آدم ألا تشرك بي فأبيت إلا الشرك. ما تانا ډیره وړه خبره غوښتلې وه، او ته په هغه وخت کې د خپل پلار آدم علیه السلام په شا کې وې. تانه ما دا غوښتلې وه چې ما سره به شرک نه کوې، خو تا هم اکه شرک ما سره کړی دی. وړه خبره وه. اشاره هغه لوسته کېږي چې الله قرآن کې ذکر کړی دی، وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. چې کله الله آدم علیه السلام پیدا کړو،
پاگر ٹیم اللہ دا آگا دا ٹولو بچون دا لوز آگستے ہو چیزستا سو رب یم کنیم ٹولو دا قویلو ویتا زمانگ ربی اللہ با دی جہنمی تا ہوئی وی دکا وڑا خبر ہمی دن گختلی ہو چی صرف زمان بندگی کو گھتا ہو زمان بندگی نا دیکھنی ننتا ارمان کے دا ارمان اللہ قرآن کیم ذکر کرے دے پا سورت الزمر کشتی وَلَوْ أَنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا وَمِثْلَهُ مَعَهُ اللَّهُ كَچَرْتَ دَ كَافِرَانُ سَرَوِي آغَ سَجِ پَ دِي زمَكَ كِي دِي او دلی ظالمانو سَرَوِي ظالمان یعنی جہنمیان صرف دقا سنجی پا زمَكَ كِي دِي وَمِثْلَهُ مَعَهُ او دا غیب پشان نور لَفْتَدَوْ بِهِ مِن سُوءِ الْعَذَابِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ نو دا ہر سدوی قربانی کچھ دا قیامت دبت عذابونو نا بچ خدا قربانی قبلی گی قبلی گی دا قربانی نا قبلی گی امام بخاری دا حدیث ہو دی روڑے تا تداوی وی اے انسانا اللہ دن لکس غختری دی وہ سیوکا قیامت پوروز بتر دیر سا قربان اول غواڑی خواقہ دنبی آئینا قبلی کی استاد اللہ سویلی دی وی زمان بندگی کوا تس گران کر دی وی شرک مکوا خوازی حیدت ویلی دی منز کوا ودس کوا روجی نیسا زکاة ور کوا حج و مرکوا ذکر و اذکار کوا علم کوا نور چکم عبادتونی اغیرت غوری دی دا آخرت سخت تو گر و دی عبادتون تو گر اسم ندی گرے اسم ندی دا قیامت پروز با لوی ارمانو کی لوی ارمان ارمان چی اگا آسان منز ما کڑے ارمان چی اگا یو سور رو پاٹی ما دا اللہ پلار کی لگولے وے نن تا اگا طول از مکہ قربان اول غواڑ غواغن قربانی کی ارمان چی ما اگا معمولی وقت دا اللہ دا دین دا پارا ور کڑے وے ارمان چی ما اگا بچی دا اللہ دین دا پارا وقف کرے وے ارمان چی ما غا بچو تا دین خوالے وے ارمان چی ما پا دی دین کی زان خوری کرے وے و باغ ورز دا ارمانو نبی فائدہ ندرکی نو دا ہم بسیر سڑے ہوئی چی امام بخاری باب روڑے دے چی باب بیان دا دی کی جچا سر مناقشو شو دے حالات تے نو دا میو قسم مناقشہ دا کنا کنا اللہ و توی گوروی ما دن لکس گختری و تانے دی کر و دا دینا بعد دا حدیث سی کم دے با دے باب کی دیتا گو کی دے دا حدیث دے دا عدی بن حاتم رضی اللہ عدی بن حاتم وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا ما منکم من احد الا وسیکلمه اللہ یوم القیامہ پتاسو کی ہر سوک چی دے دا دسر با دا قیامت پرد اللہ خبری کی دا دیر دیر خبرات ما منکم پتاسو کی دا پتاسو کی ما اتام داخلی ہو نو دیتا خغو کولاو کا چی اللہ با پخپل تاثر دا قیامت پروس خبری کئی لیسا دیر وزاحت پارے تدوی لیسا بین اللہ و بینہو ترجمان دا دی سڑی دا دی بند او دا اللہ پا منز کی با ترجمان نی ڈاریک خبری با کی گی ڈاریک خبری بستا دا اللہ سر کی گی پا منز کی سوک نشتی چی دا اللہ خبر تالا روڑی ستاگا اللہ تاوڑی نا ڈاریک خبری جی ثم ينظر فلا يرى شيئا قدامه ثم ينظر بين يديه فتستقبله النار دا سڑے با چی دی حساب کتاب تا ادری گا اللہ سر خبری کی دی با مخی تا گوری لٹی با لار دا و تو دا بچکی دو خلار با تا ملو نش او چی گوری مخی تا دا جہنم دا غرمبا بوینی دا جہنم بوینی فَمَنِ اسْتَطَاعَ مِنْكُمْ أَنْ يَتَّقِيَ النَّارَ وَلَوْ بِشِقِّ تَمْرَ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی اگر وور دا دے چی حرزی کے بینی لیکن دے سخت وور دے نکہ سوک زان بچ کولے شید دے وور نا پا دنیا کے زان پہ بچ کئی کنور دے سر عیسوم نی دے کجوری یا وڑا ٹکڑا دے سر کور کے پرتی دا دا اللہ پلار کے ورکا چی دے عذاب نا بچ دے کجوری وڑا ٹکڑا دی حدیث کی دام دا عدی بن حاتم حدیث تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اتقو النار دا جہنم نا ویرے گئے دیر سخت عذاب دے ثم اعرض و اشاح بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاو شو دا مخی والو
بيوي اتقوا النار ويريقي دي جهنم نبياي مخوالا واغترب تتاوشو ثلاثا دريبي رداكاروكو حتى ظننا أنه ينظر إليها. صحابة الكرام ويوي زمان دام يعني قمان شو يقين شو دا پیغمبر چي دا مخ علي خبروكي بيا مخوالي خبروكي مخوالي ومنقوي لك جهنم تجي قوري ومختي علي يبيوي اتقوا النار دری پیری دا وور بم سووری چی پیغمبر امت دا سی پا شد امت سروی وی دا دغا وور نا ویرے گی ویرے گی ولو بشق تمرہ کنور دا سرحی سوم نی کنا دا کجوری یو ٹکڑا یو ایسا دا سرکور کے پرتی دا غریب لور کا خوشتی بی دا وور نا بچ شی فمن لم یجد کتا سر دا کجوری دا ٹکڑا دا تنگرا او دا معمولی کجوری دا سرم نئی کنو کور کے فبی کلمت طیبا خیست خبر دا دین خبر چاہتا کہو چا اللہ دی پی دا جہنم نا بچ کی خوزان بچ کے دا جہنم نا دی حدیث کے دیر فائدی دی دوانو حدیث سنو کی اولنی فائدہ دی حدیث سنو کی دادا چا اللہ با خبری کئی دا قیامت پورا زکر چا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہ با خبری کئی دار چاہ سارا نو دا اللہ دا پارا صفت کلام داشتی اللہ با خبری کئی او کڑی دی او کئی چی کلے اوگواری سنگے اوگواری اللہ خبری کئی دا اللہ حقیقی صفت منگ دا اللہ صفات ثابتو ہر چی کیفیات تی بھائی کی بے خبری نکو اخوا کیفیات و علم منگ سرنشتی اللہ قرآن کی ہوئی وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا او اللہ خبری کری دا موسیٰ علیہ السلام سر خبری کری حقیقی خبری پا حرف و پا صوت سر پا آواز سر او لکسن چی اللہ ہوئی پیغمبر تا کچرتی و مشرک تانا امنو گواری فَأَجِرُوا حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهُ نُوَخْوَلَ وَرْكَ چِ دَيْدَ اللَّهَ خَبَرِي وَوَرِي لکہ اسی مشرک رائشی مومنان تو چھ مالا وخ راکی چھ زدہ اللہ دا خبری وورب نو وخ ولا ورکی سورة توبہ کی دی تفسیر تیر شئے ہوگا نا پتہ ہی زین کے ہم سمرازی ہوگا نا خو سورة توبہ کی دا خبر شئے ہو دا معایدی و خبر ہو مالتا بکی دا خبر موکا چھتے مشرک رائشی وخ وواری دی دا پارا چھ زدہ اللہ دا کلام ورم زن پی پو حکوم سوچ کو نو وخ ولا ورکی نو دیش خبرو تا اس گور دلتا منگ سردی سے ملگری ناس تی چاگا دیر دا سی ملگری بگی دی چاگا ریبانان دا دین دا دیر و مسئلون خبرو بنے دی خود داو تا پتشتی چی کلام پارا بی کسی تا ہوئی خبرو تا او دا دمر دمر پتکو مالکان بوینی اووی دا اللہ خبری یعنی داو یعنی داو یعنی داو خبر بتاوی رتاوی او اگر عامی چی با فطرت باندی دے سوچے فطرت باندی اگر خب آسان ہوئی کلام خبرو تو ہوئی یعنی خبری دا اللہ تیسا خط پاشو خو مولی سے پو نشو مولی سے پاکی کتابون مولی کل مولی سے پاکی بینون مکرو صرف دی یو ٹکی دا پار جی را کلام ست ہوئی رکھا کلام خبرو تو ہوئی کرے ذکا بعض اگر علماء چاہوئی دے اسماء و صفات دا اللہ پا دی نمونو کے و صفاتو کی گمراہ ہو او بے توبو ویستا نو بازو بگی داوی وی ارمان چی زمان آگا عقیده وی چی کم عقیده دا بودیگانو دا دا بودیگانو عقیده وی زمان دا عقیده نخد مولیانو داوی توبو ویستو دا بودیگانو عقیده خانو بودیگانو سا عقیده دا اس کتا بودی تا داوی چی اللہ سا دا خبری اوری وره اگوی توبا اللہ توبا او دیگری خبرت دا خود دنے نبات بے احتیاط بکو اللہ زمان خبری ہو خود دقا مولی سبتا چپ آسماء و صفات وی گمراہ دے وی اللہ اوری اگوی سنگ اوری سنگ اوری چی تد اوری دوے دا خو بید اللہ دا پارا غوگی او بیا خو با غوخی او بیا خو با وینے او دا خو تا دا انسانانو سر دا خو دا خو تا کم زیتا لار او بڑی تا چلی ہوئی چی اللہ اوری نو بڑی ویر دا وی اللہ اوری دا خو بے احتیاط بکار دے میں دا بڑی عقیدہ خنو اس تلار شی کلی تا کور تا اخبالی نیات ہوئے اخبالی مور تا ہوئے جابئی اللہ دا دنیا اسمان ترا کجی گی دا شپی پا آخرنی برخ کی جسطی ہو گوارا ہو گوارا ابی غریب و برا پاسی اللہ تا بودری یو بجاڑی پلو بچو تا کشراؤں تا بمو اللہ دا ٹیم دنیا اسمان ترا کجی
خو مولوی صاحب ته ووایه هغه وایي څنګه را کوزیږي او دا را کوزېده څنګه او دا کله او دا نو د بوډۍ عقیدې ته ښه شو. نو هغه مولیانو چې توبې وویسته په خپله اقرار وکړو زموږ د عقیدو نه خو د بوډۍګانو د عقیدې ښه وي. اوس دلته پیغمبر وایي الله به څه کوي د بنده سره خبرې زموږ په ایمان دي بس الله به خبرې کوي څنګه چې د هغه د شان سره ښایي. اوس دې ځکې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دا سړی به وګوري مخې ته او یو حدیث کې داسې راغلي دی ښه فینظر ایمن من دی به ول ښی طرف ته وګوري بیا به ګس ته وګوري فلا یرا الا ما قدم او هر طرف ته به ده ترې دا هغه اعمال ښکاري که دیزې ته ګوري دته اعمال ولاړ دي که دلته ګوري دلته اعمال ولاړ دي مخې ته به وګوري نو جهنم به ورته ښکاري. د دې څه مطلب دی؟ حالانکه یو حدیث کې داسې هم راغلي دي چې دی به هر طرف ته وګوري هر طرف ته به وګوري یمین ته به هم وګوري شمال ته به هم وګوري هر ځای کې به ده ته جهنم ښکاري او د بل روایت کې چې هر ځای کې به اعمال ښکاري. د دې اوس څه مطلب دی؟ نو زه دې پوه کوم مختصر ځان پوه کاږه ده اعمال ښکاري مطلب دا چې ده ته به میلاویږي هغه څه چې څه ده کړي دي بله لار نشتي د دې یې خبره ده. اوس تا مرضي ده چې ستا هلته سری ده غواړي. نو دویمه دا دې ښی او ګس او مخې ته ولې ګوري؟ لار د تیښتې چې څه لار به د بچ کېدو نه یاره لکه کله ته څوک را ونیسې را ګیرې کې که نه حساب ورسره کې نو دې کله ښی ته ګوري کله ګس ته ګوري او موقع برابرۍ که څه لار پیدا شو نو زه به وځم. دا سړی د الله سره ولاړ له حساب کتاب ډېر سخت دی نو دې لار ګوري خو لار نشتی صرف جهنمی نی. و سوال دلته دی چې دی دا جهنم ولې ارزي کېږي؟ نو جهنم په دې نه چې جهنم را ګیر کړی ده هر څه هلته په جهنم چې تیر شي نو د جهنم نه به واوړي چې تیر شوی نه خو تا ته دقې جهنم ښکاري. اوس ورسېدی ښی طرف ته دی ګوري ګس ته ګوري هر طرف ته چې ګوري جهنم ښکاري ښی ته اعمال ګس ته اعمال څه دی چې ګوري جهنم بچ کېدو لار څه ده؟ نو پیغمبر دته د بچ کېدو لار وښوه که نه وایي که څوک د دغه جهنم نه په یو عمل بچ کېدی شي نو نن یې وکوي اگر که یعنی سبحان الله دا هغه وړوکی عمل د الله پیغمبر ذکر کو اگر که د کجورې یو ټوکړه راوړې د الله په لار کې ورکړي خو ورې که خو ځان د دغه سخت عذاب نه بچ کا ځان دغه سختی نه بچ کا. او ځکه یو حدیث کې داسې راځي دام د عدی ابن حاتم حدیث چې اوږد حدیث دی زهغه حدیث ټول نه وایمه هغې کې دا دي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي وایي د قیامت په ورځ به تاسو کې یو سړی لازم د الله سره ملاقات کوي او د الله سره به خبرې کوي او الله به ورته څه وایي؟ وایي ما تا ته پیغمبر نه و درلېږلی. هغه به وایي الله رالېږلی چې الم اعطيك مالا مال می نو در کړي خپل فضل او رحم او کرم می پتا نو کړي. هغه وی بلا یا الله کړي دی او دغه خبرو په دې منځ کې فینظر عن يمينه دی به خی ته وګوري فلا یرا الا جهنم جهنم بخکار ګس ته به وګوري جهنم بخکاري. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ځان بیا بچ کی د دغه اور نه اگر که د کجورې په یو ټوکړه باندې دومره سخت اور دی. نو دې سره دا باب هم اختتام ته ورسېدو او دا مسله واضح شو چې قیامت په ورځ چې الله د چا سره هم په حساب کتاب کې مناقشه شروع کړه او بحث شروع کړو نو دا سړی څه دی؟ دی هلاک او تباه دی. انشاءالله پر روان درس کې به باب شروع کوو باب یدخل الجنة 70,000 بغیر حساب ننوزی با جنت تا باز مؤمنان چاگا اویازر کسان دی بغیر دی حساب نا. نو دا دی وضاحت بکو انشاءاللہ پر روان درس کی چی دا اویازر سوک دی اولی بغیر دی حساب و کتاب نزی او بیا چی نور دی پسی کم موضوعانی دا گئی بارکی بم خبری کو اللہ دی منگا دا قیامت پروز دا سخت عذاب نوساتی اللہ دی منگا دا سخت حساب نوساتی اللہ دی زمانگا حساب منگ سر آسان کی پا قبر کی پا عرض محشر کی اور اللہ دی زمانگا عمل نامی منگ تا پا خیل آسرا کی
هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.